رکشه سوزکیم لیدیرو پا دی بانده دیو جینه تصویری که خیال کرده او دا آغی شنه دا آغی اودی شانسترگی بلو شانسترگی دیو دا سی پرده پر آغی لیده دام چر تا گته لیده ریسا مطلب دی او تاریخ میتا بیان کرده مسلمانو ارکڑه ام ده کنا سم کرده ده ارکڑه ام ده دا ډېر غټ سبق دی دا یو لوی تاریخ تیر دی په شا باندې تو زکی والا تم پت چې دا ما سره څه د پاره لګولې هغه وایي د سینې سترګې دې ښکلې دي بس خیال هم دی خپل شهوت سر کوي څه سر کوي دا په عربو کې یو جینې وه په عربو کې یو علاقه ده یماما څه یماما په هغې کې یو جینې وه هغه مشهوره وه په زرقا الیماما باندې بس مختصر درته وایم چې سره زرقا الیماما زرقا سې وایي اگر زنانہ تا وہی زرقا ازرق رنگ وہی بلو کلر تھا سنگ کلر تھا بلو کلر دایا جینیا و داغی ستر کی بلو بھی پہ یمامہ کے وہ پارب ہو کے او دا دی دا ہر نارمل انسان نارمل انسان دا عام انسان چا اگا یو نارمل انسانی دا اگا ستر کی سائنس ہوئی دا 50 کلومیٹر پوری کار کئی سمرا دا 50 کلومیٹر پوری کار کئی زرقا و الیمامہ دا نبی علیہ السلام دا دور نلگ مخ کی تیرہ شوئی دا اغی سترگو با دا 150 کلومیٹر پوری کار سو پوری 150 اللہ جللہ شنو صرف دنیا کے خود نظر چکا سا چکا نظر چکا نچہ دا اللہ جللہ شنو تا دنیا کی دا سی و عارضی سی اگر تخی اللہ جللہ شنو چکل حقیقی سترگی در نصیبہ کی اغا بسنگی